السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدر من اوریدن کو څنګه چې تاسو په هیګه چې موږ د فیسبوک په سټوري باندې تر 15 سکندنا غټه ویډیو نشو اپلوډ کولې کوچیر موږ د فیسبوک په سټوري باندې تر 15 سکندنا غټه ویډیو اپلوډ کو نو قدر من اوریدن کو زمونږه ویډیو ټریم کیږي یعنی زمونږه ویډیو وړو کیږي او زمونږه ویډیو تر 15 سکند پورې راځي نو قدر من اوریدن کو موږ کافی مشکل سره کافی مهنت سره د فیسبوک په سټوري باندې د فیسبوک سټوري لپاره دا رقم خایسته خسته ویډیوګانې جوړوو خو چې کله موږ دغه ویډیو زموږ د 15 سکنډه نه سیوا وي نو زموږ ویډیو ټریم شي یعنی وړوکی شي او زموږ ویډیو 15 سکنډه ته راشي نو قدر منو لري کو زموږ دغه ویډیو ټول لیزل خراب شي هیڅ خون ونه کړي نو که چیرې تاسو غواړئ چې موږ د فیسبوک په سټوري باندې غټي ویډیوګانې ودرو نو قدر منو اوریدونکو بیا د ویډیو خاص تاسو لپاره د ځکه چې دن په دغه ویډیو کې زه تاسو درخایم چې تاسو څنګه کولی شئ د فیسبوک په سټوري باندې تر 15 سکنډه نه سیوا ویډیو اپلوډ کړئ کو هغه یو منټ وي کو هغه دوه منټ وي کو هغه زمینټ وی نو قدر من اوریدونکو مهرباني سره وکړئ زموږ ستاسو د ویډیو تر پای وګوري زو د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو قدر من اوریدونکو د ویډیو سټارټینګ نه مخکې کو چیرې تاسو ته څه مسله وي نو مهرباني سره وکړئ موږ ته په کمنټ کې وای او موږ به کوشش کوو چې ستاسو د پوښتنې جواب درکړو نو قدر من اوریدونکو دې لپاره به تاسو څه وکړئ اول ورځ فیسبوک تر اعظم چې زموږ ویډیو څنګه ټریم کیږي نو چیرې تاسو دې په اړه پته نه وي چې زموږ ویډیو څنګه ټریم کیږي چې موږ د 15 سکنډه دا رقم غټه ویډیو اپلوډ کوو نو هغه څنګه ټریم کیږي دا پر دا درکه سمپل فیسبوک تر علومه او دا رقم زتا سودل تاول وړ خیم دا ویډیو زما سره 27 سکنډه تاسو بخکاری سمپل ز پدی باندې دا رقم کلیک کوم تاسو بل تخکاری لانګر ویډیو ګټ شارټ ان ټو 15 سکنډ بٹ یو کین ٹریم دین فاسٹر وی تاسو اول وار څوکلی وی تاسو دا ویډیو تاسو ویډیو د 15 سکنډه سیوا د اول تاسو دا سکارو کلی چې دا ویډیو ٹریم کړي یعنی پخپل ٹریم کې کو چې تاسو دا پخپل وړو کې نه کوي نو بس تاسو دا ویډیو پخپل وړو کې کوو قدر من وروي کو تاسو دغه ولی دله دې لپاره به تاسو څوکلی بیک بشي او مسنجر ته براشي څنګه تاسو مسنجر ته راغلی تاسو بلته یو ملګري کنورسیشن خلاص کړي مسټر جان وان کړي بیا تاسو لاندې ګیلری آیکن کاری دا ګیلری آیکن به دا رقم کلیک وکړي او بیا به تاسو هغه ویډیو راخلی کوم چې تاسو اپلوډ کوئ زه چلو دا ویډیو دا رقم اپلوډ کوم نو دا رقم ما سمپل پہ کلک بیا وتا سو دا ایڈیٹ کاری پر ایڈیٹ بدا رقم کلک کړی څنګه تاسو پر ایڈیٹ باندې دا رقم کلک نو قدر من اورین کو تاسو وکاری یور سٹوری پر یور سٹوری بدا رقم کلک کړی او بیا تاسو ته کاری ایڈ سمپل تاسو پر ایڈ باندې کلک کوئ نو تاسو دا ویډیو به د فیسبوک پر سٹوری باندې اوسې شو ولا ایڈ شو یعنی لګی انتظار به تو کړین قدر من اورین کو تاسو بچی یو کړی تاسو د فیسبوک سٹوری باندې به دا ویډیو ولګی کو هغه هر څومره ویډیو کو هغه 15 سکند او کو 10 سکند او کو یو منټ اوس تاسو ویډیو به کمپلیټ د فیسبوک پر سټوري ولګي تاسو ویډیو بالکل ټریم کیږي نو قدر من اوریدونکو دا یو زبردست ویډیو تاسو لپاره نو کوچیر ویډیو خوښ شي نو مهرباني سره وکړئ زموږ ویډیو در سره لایک کړئ او زموږ د فیسبوک او د یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ هغه کسان کوم چې زموږ د فیسبوک او د یوټیوب چینل فالو کړی دی دا هو څخه یو نړۍ مننه کوم کوم کسان چې زموږ د فیسبوک او د یوټیوب چینل نوی سبسکرایب کړی یا فالو کړی نوی نو مهرباني سره وکړئ زموږ د فیسبوک او د یوټیوب چینل در سره سبسکرایب